کار دی د تعلیم او تربیې لوی مسؤلیت ورونو. د پوهنې وزارت د ځانګړي پلان پر بنسټ د استعدادونو د ودې له یو بل سره د لیدنې او د نظریاتو د تبادلې په موخه نن سهار د کابل ولایت پغمان ولسوالۍ په معارف باغ کې د ښوونځیو او مدارسو د شاوخوا 200 تنو زده کوونکو لپاره د علمي سفر پروګرام دایر شو. په یاد پروګرام کې چې نن سهار پیل شو، پکې د پوهنې وزارت د ښوونې او روزنې معین الحاج مولوي سخا الله سعید، د کیفیتي تضمین معین الحاج مولوي عبدالخالق صادق، د سرچینو او ادارې معین مولوي صبغت الله وسیل، د دارالعلومونو رئیس مولوي عبدالقدوس قدوسي، د کابل ښار پوهنې رئیس قاری عبدالباسط حقانی، د نشراتو او عامه اړیکو رئیس قاری منصور احمد حمزه، د دعوت او ارشاد رئیس مولوي جمعه خان سروري، د ښوونیزو ناحیو یو شمېر امرونو د ښوونځیو او مدارسو ښوونکو ګډون درلود. غونډه د الهي کلام د څو مبارکو آیتونو په تلاوت سره پیل شوه. ورپسې د کابل ښار پوهنې رئیس د یاد ښوونیز پروګرام میلمنو ته ښه راغلاست ووایه او د دې ډول پروګرامونو په ګټو یې خبرې وکړې. معززو، څرنګه ستاسې ته معلومه ده سیر علمي یا علمي کتنه دا د شاګردانو په زده کړه کې ډیر مهم رول لري. نو الحمدلله الله جل جلاله موږ او تاسې په دې باندې وسیع کړلو چې نن هغه زمینه برابره سوه چې د کابل ښار د مختلفو مکاتبو شاګردان دلته راغلي او زموږ معززو مشرانو هم تشریف راوړی. نو دغه شاګردان به هغه خپل فعالیتونه کوم هنرونه چې دوی له معززو استادانو زده کړي، که د ورزش په برخه کې دي، که نور فعالیتونه لکه لاسي صنایع یا کارهای دستی، کوم کارونه چې هلته له استادانو نه په مکاتبو کې زده کړي، انشاءالله العزیز هغه به هم دلته د خپلو مشرانو په مخ کې هغه نمایش ورکوي. علم با عمله، علم نافع الله رب العزت هغه چاته ورکوي چې د الله جل جلاله اراده وسی، د الله جل جلاله خوښه وي او دغه انسانان الله جل جلاله ته محبوب وي، هغه چاته علم نصیب کوي. همدارنګه د پوهنې وزارت محترمو معینانو او نورو ویناوالو هر یو په خپلو خبرو کې د ځوانانو د علمي کچې پر لوړوالي او د هغوی پر سالمې روزنې ټینګار وکړ. د پوهنې وزارت د کیفیت تضمین معین الحاج مولوي عبدالخالق صادق د خپلو خبرو په یوه برخه کې د ټولنې په اصلاح کې د پوهنې رول ته اشاره وکړه او ټینګار یې وکړ چې د پوهنې وزارت ژمن دی ترڅو د معاصرو زده کړو په ډګر کې د ټول هیواد د بچیانو لپاره د دیني او عصري علومو اسانتیاوې برابرې کړي. لومړی د معرفي شهر له محترم رئیس صاحب او ورسره له ټولې کابینې مننه کوو چې دا ابتکار کړی او د ما او تا د ملت د ماشومانو د خوشحالي لپاره او د هغوی د سیاحت لپاره او د هغوی د لوبو لپاره یې یو زمینه سازي وکړه تر څو هغه په ازاده فضا کې په اسلامي چوکاټ کې هغه خپلې لوبې ترسره کړي، هغه خپل سیاحت وکړي، هغه په ځمکه کې وګرځي او هغه د الله تعالی عجیب مخلوقات هغه وویني او له هغوی چې لیدنه وکړي. هلته الله تعالی څه وایي؟ قل سیروا فی الارض، ورته ووایه تاسو لاړ شئ په مځکه کې کیف بدأ الخلق، الله تعالی څنګه مخلوقات پیدا کړي، عجیب عجیب مخلوقات یې پیدا کړي، هغه که انسانان دي، هغه که حیوانان دي، هغه که نباتات دي، هغه که ټول موجودات او ممکنات دي، هغه که هغه ممتنعات دي، هغه ټول چې الله تعالی دنیا ته راوستلي په هغوی کې کوم حکم دي، په هغوی کې څه ګټې دي، له هغوی چې د الله تعالی وحدت معلومیږي، له هغوی چې د الله تعالی یووالی معلومیږي، له هغوی چې د الله تعالی علو معلومیږي. ماشوم ته باید ما او تا دا ابتکار ورکړو چې له ماشومتوبه د پلارتوب عادت وکړي. دا ماشوم بیا د نن ورځې ماشومان دي، د سبا ورځې اتلان دي، دا د نن ورځې ماشومان دي، د سبا ورځې معماران دي، دا د ما او تا د افغانستان معماران هم دغه کسان به وي.
د ما او تا د افغانستان هغه اتلان به هم دغه کسانی د ما او تا د افغانستان دافعین به هم دغه کسانی هغه بلاوي هغه تعرضات هغه مفسدین هغه فسادونه چې د پکوي او اصلاح یې راولي همدغه ماشومان بیا راولي. د علمي سفریات پروګرام چې د پغمان ولسوالۍ اړوند د معارف په باغ کې جوړ شوی و پکې د کابل ښار اړوند ښوونځیو او مدارسو د زده کوونکو له لوري د حمدونو او حماسي ترانو په ویلو سره د هغوی د لاسي صنایعو سپورتي لوبو جمناستیک او د پاکې طبیعي هوا څخه په استفادې سره پای ته ورسید. آفرین نعره تکبیر نعره تکبیر نعره تکبیر نام خدا باشد. آفرین. د پروګرام ګډونوالو د سالمې روزنې او د استعدادونو د ودې او د هغوی د بدني روغتیا د ساتلو په برخه کې د پوهنې وزارت د رهبرۍ له پاملرنې مننه وکړه او د نورو زده کوونکو لپاره هم د ورته پروګرامونو د ترسره کولو غوښتنه وکړه. کار دی د تعلیم او تربیې لوی مسؤلیت ورونو غواړي همت ورونو